دغسې د سروبي بند چې 2 توربینونه چې جایسته توربینونو یو تونل ته د 3 کیلومتره په اندازه باندې اړتیا لري چې هر توربین 11 میګاواټه ظرفیت لري. د موږ پلان کې ده چې په دې باندې له خیره کار وکړو، دغه تونل ورته وویستل سي تر څو د موږ داخلي تولید سره زیات سي او دغه 2 توربینونه هم نصب سي. موږ له یو شمېر نورو خارجي کمپنیو سره چې هغه په خپله د توربینونو د تولید کمپنۍ لري او په دغه برخه کې کافي تجربه لري، هغو سره خبرې کړي دي. هغه هیئت د هغو راغلی دلته د افغانستان مختلفو نقاطو کې ګرځېدلي دي چې چېرته د اوبو په برخه کې واړه بندونه، همدارنګه د ګازو په برخه کې، د باد په برخه کې، په نورو برخو کې چې موږ او تاسو منابع لرو په هغه باندې به انشاءالله دوی سره ډېر زر یوه تفاهمنامه او قرارداد لاسلیک سي چې د بل دوی څخه دلته موږ او تاسو به استفاده کوو. همدارنګه له اروپایي کمپنیو سره موږ تفاهمنامې لاسلیک کړي دي د تولید د برخې او په د دې ترڅنګ د شبکې د اصلاح په برخه کې او د نوي ټکنالوژیو د رامنځته کولو په برخه کې چې تر څو پورې وکولی سو په دغه برخه کې موږ ښه پرمختګ ولرو. په تېرو 5 میاشتو کې موږ د 500 میلیونه ډالرو په ارزښت باندې 14 پروژې ډیزاین کړي دي چې د برېښنا شرکت له لوري څخه کارونه ټول پای ته رسېدلي او د نظار هیئت د مشرتابه له لوري یو شمېر پروژې هغه قابل لتایید دي او تایید سوي دي، یو شمېر نورې هم تر پروسې لاندې دي. انشاءالله په نږدې راتلونکي کې به افتتاح سي. او د دې ترڅنګ 19 نورې پروژې چې تقریبا د 901.7 میګاواټه په ظرفیت باندې پروژې دي او دا 19 پروژې دي د تحت کار دي، په دې باندې به کار کېږي او له پانګوالو سره همدارنګه خپله د برېښنا شرکت په پانګه باندې به کوښښ موږ کوو چې دا کار هم نهایي کړو او تر څو په راتلونکي کې کارونه پیل سي.